بسم الله الرحمن الرحیم ٹولو کندرمند من منوتا پا نشتر حال پی خبر کی حرکلے او گرانو کتن کود جمشید او روبی لڑخا دیر پدرناوی سلامون قبول کئی دا کلچر ٹورزم اتھارٹی او نشتر حال دا جائنٹ وینچر دے او تاسو دا پا خیبر ٹیلیویژن ماندے تقریباً دے توار پرس دا وقت نه بجے دا پی خبر سینٹر نگوری گرانو کتونکو دا زمانگ منڈیٹ تے زمانگ اسائنمنٹ تے زمانگ ڈیوٹی دا زمانگ نعرہ دا چھ خیبر ٹیلیویژن کم چھ پا دنیا کی کتیشی او کم چھ دا ویری فرسٹ ڈیجیٹل سیٹلائٹ پشتو چینل دے کم چھ تاسو دا پارا پا سلورو چینل پا حوالا باندے پورا دنیا کی نن دا دی یو سٹینڈنگ دے او اگر دے خیبر ٹی وی ایچ ڈی خیبر نیوز کے ٹو او خیبر میڈل ایسٹ کم چیزا منگا دا یو اے ای ہیڈ کوارٹر دبئی نا ستاسو مخا مخرازی دا دے ٹور سینٹرز او زمانگ دا ٹولو چکم حل زل دا دا آغی بنیادی یو لائن دے او آغا لائن دے گرانو کتن کو دا کال دوزارہ دیرشتم دا پارا چے امن خوشحالی او ترقی دا دا ہر یو آزاد سڑی او خزی بنیادی حق دے او پا خپل وطن کی خوشحال او سیدل پا امن او سیدل او دے سر سر خپل او دا خپل خاندان دا پارا دا ترقی پلا را باندے چے ہر صدا غی مخی ترازی آغا صرف او صرف دائی چے منگا خیبر ٹیلیویژن دا خلق پا مخونو باندے کلاغانے غوارو دا امہ تا پتر کرنو کتون کو بلا کالز منگتا دا باہر نرازی او بیا دیر خلق دا باہر نرازی زمان ہر پروگرام کی دا کینیڈا نا دا یوکے نا دا امریکا نا دلتا کی دا میڈل ایس نا دا سنٹرل ایشین ریپبلک کم چدے تاجکستان اوزبکستان دا چکم دی دا دین دیر گن شمیر خلق رازی او اگی ہوئی چیرہ منگا دی پروگرام کی کینہ استل وارو منگا دا پروگرام کتل وارو او منگا دا پروگرام کی تاصلہ حصہ غستل وارو نو دا یاد ساتھی خیبر ٹیلیویژن دا پروگرام صرف او صرف ستاسو دا پر رولی او پا دیکھ اسے سو ہم دی دا ستاسو دا پر دی زمانگا مین تھیم زمانگا مین مقصد ہم دا غدی چی زمانگا او ستاسو خیبر ٹیلیویژن او دا دی نارا چی دا دا ترکے پا حوالا دا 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 خوشحالے پا حوالا دا او پا دی باندی ہم منگا ویار کو چی پختانو خیبر ٹی وی سرا او دی سرا بے کچھ امین حقی کم دا چی تاسو ناسی کلچر دا نشتر حال گرانو کتن کو دا دا کلچر ڈپارٹمنٹ او دا خیبر پختونخوا کلچر ٹورزم اتھارٹی دا خیبر پختونخوا کلچر اینڈ ٹورزم اتھارٹی دا آغا مین کلچر ہب دے دا کم زینا چیزا منگا گان شمیر ہنرمندان موسیقاران رائٹرز پوئٹ لکوال دا دا دی زینا اوچھتی گی او دا غشان دا دی پریزنٹیشن منگا خلقو تک ہوئیو دا غزا منگ خلق تی دا غزا منگا وس کی گی او دا غا وس تاس دا پارا دی زو پخپلا ایز جمشید پی خور دا خلقو دا فیملیز دیر زیاد ممنون مشکوری ما چی اگئی زمان پا نیم اخلا باندی کچھتا پا واتس ایپ باندی سٹیٹس ہو گوری ننم بلا کالز را لے او ما کوشش داو که زدہ غلطہ لکی ناس تو ما او یو یو کس ما پخپلا انٹرٹین که پا دی طرف راشا دا سی راشا دل تکین دا آل موسٹ 90% خلق دا دا خیبر ٹیلیویژن فیملی دا دا ایزی ذاتی طور پی جنم او زیدر مننا کم آخری تاستا پتر زمانگ دا پروگرام دا سپانسر نا بغیر نا چلی گی پا دنیا کی یو دا سے گاڑے نشتا چھے اگا دا انرجی نا بغیر چلی گی پا دنیا کی یو گاڑے دا سے نشتا یا بولا سولر سسٹم پکاری یا بولا انرجی پکاری یا بولا پیٹرول پکاری یا بولا ڈیزل پکاری whatever the case is دا ہم خیبر ٹیلیویژن دا پا رہے ہو انرجی و سینرجی دوارا دا نو منگا خبر سپانسر نای روز دا خبر سپانسر دیر زیاد ممنون مکسان چھے غنن فرس ٹائم دے پروگرام کرا گلی دی اول خود ٹول نمخ کی سراب تشریف لائیں از استاسو دیر امانینا کوم فرام یو ایس یونیٹڈ سٹیٹس آف امریکہ تینکیو ویری مچ تاسو را لے دیر امربانی دیر شکریہ منگا گورنر ہاؤس نا دا زاغر زور غلیو ما غلام علی سب سرما ملاقاتو کنو دیر امان ڈکڑن استاسو دا ٹول دیر امانینا تاسو را لے زمانگا دا آنربل سیکیٹری ٹورزم شاید سویل سب دا دفتر کسان ناغلی استاسو استاسو را فیملی دیر امانینا دا نشترال کسان دیر امانینا زمان مرگری نسار استاسو دیر امانینا منگا جاوید اعظم صاحب دیر امانینا سر تینکیو ویری مچ دیر محترم ابراہیم یوسف زی صاحب who has remained the general manager for Pakistan International زمانگا یو ذاتی تعلق تے زمانگا لقم یو دا سر تینکیو ویری مچ فا کامنگ ان
دین علاوه زمون ګړش بیر خلق راغلی دي زدا غي د ټولو زما خپل ګلخيان با جوړې دلته کې ناشته رشید افاق مې دلته کې ولیدو نور زما مرګري راغلی دي زره ټولو ډیر زیات مشکوري ما د نشتر حال د خلکو ممنون ما د خپل مرګرو شاکر فهمید خان ستاسو ګلشیر او ستاسو ډیر زیات مرنه کوم چې تاسو رالې یو دې پروګرام کې مونږ سره ګډون کوي زمونږ لرنډ او اونربل سپانسر ستاسو ټولو د پاره ٹرسٹڈ فوڈ یہی ہے دلوں میں اترنے کا راز ٹرسٹڈ فوڈ ٹرسٹڈ فوڈ مسالہ جات ٹرسٹڈ فوڈ لمیٹڈ اسعودیہ واشنگ پاؤڈر ڈبل میجک کیمل برانڈ الحسین سو فیکٹری کاٹلنگ مردان احمد شال ستست پترا احمد شال اسلام پورہ کے بہترین شال اسلام پوری شال پشمینہ شال اور لیڈز کے ہر قسم سردیوں اور گرمیوں کے شال جے جے پوشاک کینال لوڈ بٹخیلہ اور دوسرا شان فینسی کلاتھ ڈگئی مارکیٹ سخا کوٹ منگا دئی ڈیر سے مشکور ہوں جے جے پوشاک دا ادریس خان اور اسلام پورا احمد شال چتھا سمنگ سردی پروگرام کے گڈون کوئی ددی ٹیلی فون نمبر دے 0346-238-1447 ایس کے فینس دا دنیا دا ٹول نہ مشہور او لوئے پکی ایس کے فینس دا پرمیانوں کی یاد ساتئی ایس کے فینس براڈ بائی ناصر الیکٹرانکس اینڈ گیس سینٹر دکان نمبر 9 & 10 وقار پلازا یونیورسٹی روڈ پہ خبر فرینڈز زون مارکیٹنگ پشاور خواب سے یقین تک فرینڈ زون 0310805-1111 بلیک کٹ یاد ساتھی زنانو دا پارا بلیک کٹ دین علاوہ جی اس منگرا زوز خپل مارکیٹنگ ٹیم ڈیر زیاد ممنون وشکوری ماں پائے کہ زمنگ سجاد محمد خان مارکیٹنگ آفیسر پشاور اگے سر مسٹر صابر مارکیٹنگ آفیسر پشاور اور مسٹر مختار مارکیٹنگ آفیسر زمنگ دا سوات ریجن اگے تزار کے لے ویم اور ڈیر مننا ددی تمرا خستہ گفٹ اور ددی دا کلیکشن دا پارا سو تسلیم کالج آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ سائنسز سوات وادی سوات کے قدرتی نظاروں کے دامن میں تجربہ کار فیکلٹی اسٹاف اور جدید سہولیات سے آراستہ روشن مستقبل کے لیے بہترین انتخاب تسلیم کالج آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ سائنسز باغ ڈیرائی روڈ بیدرا مٹا سوات دا یاد ساتیں دینا علاوہ گرانو کتن کو دا وقت زمنگ چھ بلکم مین سپانسر دے دا غی چیئرمین حکیم خان صاحب امنگ سر ناستے تھینک یو ویری مچ حکیم خان صاحب ویری ویل ڈن اینڈ یور گریٹ کنٹریبیوشن ڈیرا منا ڈیرا شکریہ اینڈ یو آر ڈوئنگ جڑنا زبردست کار کے دس از ویری امپورٹنٹ زمنگ کمیونٹی پارا ڈرگس چکم دی نشہ دا تست پتہ ڈیر خطرناک سیز دے چیئرمین حکیم خان چکم دے گا دے پارا ڈیر محنت کے گئے ڈیر خکلی ادارہ دے پارا اسٹیبلش کر دا اینڈ دیٹ از سیو لائف فاؤنڈیشن ڈرگز ریہیبلیٹیشن سینٹر اینڈ سائیکیٹرسٹ ہاسپٹل دا دے ادارہ دا دل تک زمنگا ارباب نیاز کرکٹ اسٹیڈیم او گورنمنٹ کالج پہ خبر سر خوا کے سو دا یاد ساتئی سیو لائف فاؤنڈیشن ڈرگز ریہیبلیٹیشن سینٹر اینڈ سائیکیٹرک ہاسپٹل ہمارا مشن نشے سے پاک پاکستان منشیات سے روک تھام کا با اعتماد ادارہ گھر سے مریضوں کو لانے کی سہولت موجود ہے چیئرمین حکیم خان پتہ نزد ارباب نیا اسٹیڈیم فقیر آباد نمبر 1 پشاور چیئرمین حکیم خان سر تھینک یو ویری مچ ڈیر ماشاء اللہ رضوانی او د پیخوری ان سن اف د سایلو ډیر لوی کار کې سو یو ار ڈوئنگ گڈ جاب سو ډیره مهرباني تھینک یو اغه نه پس پروفیشنل فوټ ویئر او سپلای چې کوم دی دا هر چا خوخي کاغه توري سری او دیش شنی کولو سپلای بند سپلای خو اني هاو د دې سپلای پشاوري چپل د کار سپلای دی او دی وی چې د بچو اور بڑوں کے لیے پشاوری چپل کی وسیع ورائٹی کا مرکز خاص چمڑے سے تیار شدہ معیاری جوتے آرڈر پر تیار کیے جاتے ہیں اور دی پروپرائٹر دے مسٹر عدنان خان زما د خپل نمبر دے 12.5 یاد ساتا ورے ہاں بل پروگرام کی سو عدنان خان ڈیرا مہربانی عہدہ دے شکیل پلازا بیسمنٹ دکان نمبر 8 بالمقابل اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پہ خبر سپلائی عدنان خان پہ خبری سپلائی جنرل آن لائن مارٹ دی وی چیز امنگا ویب سائٹ ستاسو ٹولو دا پارا دی جنرل آن لائن مارٹ فیس بک اینڈ انسٹاگرام گھر بیٹھے کچن اور ہوم امپلائنسز خریدیے اور اپنی ہر ضرورت آسانی سے پوری کیجیے جنرل
online mart, Facebook and Instagram available. Shop what you want. A place where everything special. Contact 0302-9686-253. General online, Facebook and Instagram. Thank you very much and a very warm welcome to Khyber Show. First time chuki Khyber Show tara gale nagita manga dear ziyad har kale wayu. Chale ji aage. Frontier Coaching Academy. Frontier Coaching Academy, mashallah ta sapara. Do adad ladies fancy suit. So Frontier Coaching Academy, matrix se farigh tulaba ke liye coaching classes. Aur FAC imtihanat ke baad entry test classes mein dakhle jari hain. طالبات کے لیے انٹرنل ہاسٹل اور اے سی کلاس رومز کی سہولت موجود ہے. اے سی کلاس روم کی سہولت موجود ہے ماشاءاللہ. پتہ بالمقابل اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پہ خبر. دو عدد لیڈیز سوٹ اور دینے علاوہ پکی اور دبلا سیزو نے ماشاءاللہ تصل پر رالی کے لیے شہباز واشنگ پاؤڈر. شہباز واشنگ پاؤڈر یا ستائی نم ہم دمزی اور خند ہم دمزی. شہباز واشنگ پاؤڈر مردان. National washing powder, national washing powder, national washing powder. This is ultra magic shampoo. Ultra magic shampoo. The shampoo pudunya ki ulinum ultra magic shampoo. Daya satay the din alawa the day door. Dua brands the wagade ultra magic bleach. Aw ultra dish washing liquid. Asan lavzur ko thastu wama chiyo bleach kapro mane charag mangule gi agar para. الٹرا بلیچ استعمال ہوئی دینے علاوہ شیمپو ویختو دا پارا دے او چکم ڈش واش لیکوڈ چکم دے چکم پا کچن کی یا بورچی خانہ کی یا منڈو کی تاسو لوخی بھی زی اگر دا پارا ڈش واش لیکوڈ دا چکم دے دا یاد ساتھ ہی او دا دے رائل ٹریڈرز مردان. رائل ٹریڈرز مردان دا دے چکم دے دا یو دیر مزیدار لوکل سیز دے دا غوڑما چا دے پروموشن شی دا اچھت شی دا گرو شی دے ٹوڑ دا پارا زنانو دا پارا دا تقریباً سا پچاس ساٹھ دا خبر سپیسیمن رالی گلی دی. سو ملٹی پرپز کلینر ملٹی پرپز کلینر میجک بلیچ کلز 99.9% آف جرمز ان کووڈ 19. خیر کووڈ 19 ختم شوی دخو دا بیسٹ ون. سو دا ہر سو ستا سو دی. دعا بلمانو زمانگا رازی یو خو زمانگا چکم نازوال مرگر دی سیو لائف فاؤنڈیشن ڈرگ ری ہیبیلیٹیشن سنٹر ان سائیکارٹسٹ ہسپیٹل مسٹر حکیم خان ددئی مرسترا ادئی امیشا دیر خ گفت زمانگ مرگر لرالی کی دین علاوہ دویم گفت چکم دیا گا دی فرنٹیئر کوچنگ اکیڈمی میٹرک سے فارغ طلبہ کے لیے کوچنگ کلاسز اور ایف ایس سی امتحان کے بعد انٹری ٹیسٹ کلاسز میں داخلے جاری ہیں. طالبات کے لیے انٹرنل ہاسٹل اور اے سی کلاسز کی سہولت موجود ہے بالمقابل اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پشاور. دا زمنگ چکم دے دا دا دے دا وقت گرانو کتن کو چکم درانو ملمانہ رازی او داغی دیر کانٹریبیوشن دے زغوارم چلو کن تا پنوی انداز کی دا ملمانہ تاسو گوری ہمیشہ دا تاسو یو سٹائل کی گتلی دی مارلو دا ویچ کوشش جو تجربہ زکوما چمنگ وائی چلو نوی انداز کی دا ملمانہ تاسو وینی تاسو درن استقبال زمنگا پا خیبر شو کے زمنگا ملما رازی ٹول نمخ کی تاسو درن استقبال شاہد ملنگ. کدا لکان لگودرے گی زبا در خوشحال شم شاہتا لکان لگودرے گی در پا لکتانو گا گوئی شاہتا شاہتا سیٹ بان ماشاءاللہ شاباش شاہد ملنگ مرگر دے ماں صفا خبر دے ماں کلی والم دے دوستم دے مرگرم دے خو اباو آل دا سمگا نیشنل ایٹ ایسٹ تے ٹول دنیا کے دا دی پو جمان دے ماشاءاللہ مونگتا دیر عزت و احترام ملاوی گی ماو تکو گزارش کرو چی کچھ تراخ کرو ماں بلا سواد کے خبر کرو وہ شاہتا چی ماں کو کولید کنا دے چی خکرشی کنا نا پوش چی دے چی تخوا کی اولاد دے دا وریزی و باران دی دار دو وریزی دی کوش کنا یو ما بلا ملگری دا ما خبر شو کرا وستے وقت وی بیک سولہ سترہ کی اگر ٹیم لگا سلیم ہوا اسے پوچھے لگا بلکی شوی دا خود تکڑا دا
او بیا ما ته گزارش کو راشم دین پس فاطمه سره خبر شو کی کار کی او ماشاءالله شی از وندرفل لیڈی پلیز ویلکم نام افغانستان نازم گمل مندا ډیر محترم وفا زمنګن محترم ملماری شاید ملنګ صاحب سدي یار دل کی سره توکا مخ کی شرطوی سبا دی کول مخ کی دومره کولوی دا وصول لګی استریشوی ها دی مایک تور نیت شت مایک تنیس دی شکه نه بابا دا سو الک ته صبر وکا خاندا خو زو په خوب کېم خاندا کې ټول کمال دی تیری پیر جی شاید ملنګ صاحب دا سلنډاون ته کیسه خور اتو کا یار سر ساده غونده کې انسان ها څنګه چې دا عام خلک دغه شان زمو بس یو سټوډنټ مې سبق مې وای مردان کالج نه مې بیا ایف ای کړی جی دا کې نه پس بیا د سره مې یارانه شروع شو رباب سره او جی یو دا کې نه پس بیا جی اډیشنو د ای وی ٹی خیبر زمونږ د ترکه کې جی چې کې د ټولې سوبینه کسان دغه شو جی سلیکټ شو لکه بنو پېښور لکه ټول زموږ چې سونه خیبر پښتونخوا راځي نه کې زمام نومو نو 50 کسانو پکې جی په 50 پکې جی 50م نمبر زمو 49 پکې دا نورو نه کې بیا لس کسان پکې سلیکټ شو جی په لسو کې غل سم نمبر زمو جی نه پکې نورو جی په غل لسو کې بیا 15 کسان سلیکټ شو نو 15م نمبر زمو جی په 15 کې بیا دریک سلیکټ شو جی دریم نمبر زمو بدریو کې جی بیا ایک نمبر اخر کې ځا بیا ما ته ایوی ټی خیبر بس کې غني سړی رانه دانګي وره ها دا غي نه پس جی بیا ایوی ټی خیبر زمونږ کامران راجا صاحب حمید راجا صاحب جیم قریشی صاحب دی بیا ځلته اسلام آباد ته وختم یاره وی ته هلته راشه هلته مې بیا یو پروګرام وکړو نو بس هغې نه پس بیا مونږ ته شینو مینو ملو شوه دا د شینو مینو دا یولسم کال دی جی چې هغه دغه کنټینیو روان دی جی مینو درته ملو شوه مینو نه شینو زموږ شو دی جی ماما دا ته ملو شو او شنو ماما مرا ته ملو شو مینا مرا ته بیا و بیا و غوري غوري دا خلا دا خوري کا دا خلا دا مینو ور شنو مینو سردوان مینو هم پکې دا کنا دا خوري کا دا ته په فاو چې فا خبرې په لپاتې دي چې سفر توکې ته ها نبیا شنو مینو تراله شنو مینو تراله مجي بیا زمونږ کلچر ډپارټمنټ ټوریزم ډپارټمنټ ډیر مننه کوم جی زه بیا انګلند ته استرالیا ته جرمنی ته فرانس ته چاینا ته بس آل ورلد کې بس ما بیسټ پرفارمنس او ارزه کوم دا خپل رباب وګو او نه چې چرته تلم بس زیات نه مې بیسټ پرفارمنس خپل پښتو لپاره خپل وطن لپاره خپل پېښور لپاره او سپیشل استاد لپاره وفا ماشاءالله ته 14 کرالی دلتا او زړه نرته وین ماشاءالله چې ته تکړه جینې ته خ جینې ته بوړ جینې ولې بلونه چې سړی راشي هغه ته ډېر فیلینګ داسې نه او ته چې راتلې نو تا خپل محنت وکړه پوسټینګ کې دې وموکړه سندره دې مې زده کړه بیا ترالی او پخپله دې ما درته صرف شکر دی او ستا ډېره مهرباني چې تا میسج ما ته وکړه اول خو نمبر دې بدل کړی نو تا ته پته راغله جیتا بیدار دا چھوڑم بیرا لمو سر بیشنو مینو کو پخلے کو پخلے کو خو خبر ادا بیرا خو خبر ادا خزا چکی چن کی نی اگا کی چن کی چن نی واو ویل دن ما اگورا سورا خبری اڑا کی ساتھی لی دی سورا ستاسو مینہ دا ستاسو سپورٹو سر چیز دی زید دارا اور سید ما ستاسو زردی را زیادہ زردن شکریہ دا کم دی را زیادہ میرے بانی سر چیزن ان سے ماغا سر ستاسو پوغا جبان دیم ډیره مهرباني تاسو چې تاسو نه هم سره ډیره مننه ډیره مننه وفا ځکه تاسو مل باندې ډیره سخته تیره ده ډیره سخته تیره ده بالکل سر وګدا تاسو ګوري غوري مونږ خلک ډیر کلک ولاړ یو ښه
خیبر ٹیلی ویژن کرا کوڑاڑ دے سخت حالاتو کے منگا پروگراموں کڑی دی او ہر سرا گلی کہ منکو درتو وچ استا شوق تے دخل تا سندرا یا ہوسٹنگ ہندے مائی خبر کوا سندرا میں سر شوق دا شوق دی جی سر سوق دی مخ تر لکم سوق تا مخ تو استاد ملک ماشاءاللہ نموڑی خلق دی ٹول نمخ کے ویری گریٹ پرائڈ اف پرفارمنس نغمہ کتن شیرولے دین لبز منگا نوری بلا افغانستان کی نکے نغمہ سر زما فیورٹ دا عبداللہ مقوری صاحب چھے کہ مو آغاز ما فیورٹ دے ماشاءاللہ آو سر نو ما مطلب داغی سندرے میں دیر زیادہ ہو رہی دل آو نو آغی سر میں شوق پیدا دا گورا ما سکن استاد جی لے تکلیف ورکڑے دی ستا سٹائل در بابیانو نا بلکل بدل لے ہو سورہ چھے مام شکر الحمدللہ اوز دورا وقت زماو شے چھے ایٹ لیس علی بیتی زم لے پوشم چھے سو کم زی ولاڈی تا چھے کنا سندر ہوئے کنا اگر ٹیم تو نی او نتا تا دا پتہ لگی چی دا زا سندر ہوئے مو کزا چرتا لگی ہے مو کزا چرتا لگی ہے نا دا سا دا تمانے سا دا آمد اور دیو کی سا دا کنا دا پخبل دا شی کی گی یوا خبر ہو رہے گا ہو رہے گا ہو رہے گا بیا مالا پورا جواب رہے یو دا دوی مدہ چی تا فوکلور ہوئی کنا فوکلور نو تا دا اوپر اوپر فوکلور نوی دا مشہور تا زڑی زڑی ٹپی او سندری چی پخواب خلکو پٹو او پولو جرو کے وی آغا سیستارا جان دے کڑی دا خبر جواب اصل کے سر زچے دل تا پی خبر ترالما موقع تا گیر چاپی رجینو ٹول دکا یو سٹائلو ار سڑی با بدقشان یار ما اتدا سیو کارو کا چی دا ورلڈ کی دا زمان دا رباب ایسٹومنٹ چی کم نیچی دا پور شی صرف دا نیچی پاکستان کی یادا کی لکا ما تا دا انڈیا نا پر شوی دے لٹول ملکون نا لکا ال تراشی زو اتیم نیار زخ پل پختو جو بل لگیم نو ما یار زچی پی خبر ترالا مجینو ما میرا شی گیو چینج پکی راولا نو بس دی رباب سر ما مستی شو روکڑا گانا میں موسرا کولا جیو او مدا سی اونوی سٹائل دا کچی دا ار سڑی سنگ دل دی زمایو شو دا امریکینا ٹوٹ شیرا غلیو نا اگا دا اگا زینا بیزو شاید ملک سر مقابلہ کو نو مو تیار زو مقابلہ ود نیو یو اجز مند کے پندم صرف خپل کلچر دا پار خپل پختو جبر پار لگے نو مے تپ کیو چینج پیدا کا نا کچ پکی ما چینج راو سو جنا خلق ڈیر زیات کو کو لگنا ڈیر زیاتو نا زو وچم ربا برا کم جنو اکا خلق اگا چگی او دا خوب اسی گوسازان نسی گوساخی مو کی خبر ٹھیک ہے اس کا تام دس اور استاد کو داخل خو بتا تا سنوی خو ماتا خو بوئی جم سے سب اوری نو مائی کزل لک لگسی دا مائک لک تال در کما اسی او نن یو چینج لک شاید ملنگ من خلق تو خیو اوری بغیر در بابا او کته خپکی کنه کنه تاکي پرزت ته دومره زر خپشه یار چې بالکل سر اډر کوي مهرباني راځه سر زمان
بابلا وولي دم بابلا وولي بابلا وولي جسازو كلي
تنو او يار منك يار منك او تجانان لي بني مني سيبتي ديالس سوارلس كالاپس تا دخبلو سازندونه علاوه لك داسه چې تر دوټ پرفارمنس وک او مانه نکړی جی ما سره چیز ارزه ته زم جی نو دای چې خپل میوزیشن خپل دغرا سری کنه ټیم را سری جی او نن ساجي باون ته کې فیل کوم جی دا څنګه چلو شو دا ما صرف ګورای لکه یو چینج هر ځای کې نا سر یو نو چینج از اولویز امیننت هونه چاہیے ها چینج ډیر ضروری شي دا ګور نن لکه دا خلک دا یو شی بربر شان خلک فیل کین دا زما زړه یو خبره وکړه څنګه وفا بالکل جی بالکل سر لایو دا ډیر ګران کار دی ډیر ګران امنګ دا سر په لزل دی زما چې لایو ما چرته نه دی کړی دا ما خپل غکو او زه مخنه غوړم ظفر سیب ستانم او ستانم ورډر مخنه غوړم چې مونږ ته نن واقع خالي وباسلې او ستان ډیر مهرباني او شکر ډیر مهرباني صاحب تاسوم ډیر غوک یار اسپیشلی لګ لا سونه زمونداري وسازانو را پاره نو زه خو لکه یو ډیر غریب دکاندار ما کنه لکه په دې دکان کې موږ سره ډیر سنیشتا خو تورې کې کزه او کدره دا فرنٹیر کوچینګ اکیډمی چې کوم دی محترم شاید بلنګ صاحب دیکھ لو غور کی دن نو گردی کی سری وہ سے خبر ہے لگا وہ کی خبر ہے دا غری کمال اگے متا کوچنگ والے ویلو چیز کم از کم دے شپڑ زر قیمت تے نماتی تو دا خبر کرتے ہو سا دستا دی دا وہ اسپیشلی نا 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 سید جی یو یو وف استاد جی تلک تشریف روڑا لگ رش ورشا پکے رہا والے استاد جی دا اس کے فینز او دا ماشاءاللہ زمنگا ناصر الیکٹرانکس دا ڈسٹریبیوٹر دے اس کے فین نوڑ جی استاد جی دا خوب تو استاد جی زان سرے ودرا ہوا دا استاشو ٹھیک ہے لکه زه په خپل غریبه کې مداق کوله شم نور سنه شم کوله سیدا یو لک صبر وک دویم چې کوم دی نو فرنٹیر کوچینګ دا به تاسو ډیر خوندوم کوي ورخه ثانک یو سر خدا زما خپل شو دا ثانک یو لکه چې خپل کر خړې راشي نو ایکسپیکټیشن کوي پردو کر نه کوي اور کنه انو دا او دا جاړو لیدا چې اوخ کې مې که چس بات کرا لی او کنه کنټرول سیدا ها اوس وره کنه زمونږه شاته مرګری یو دا چې خبره خو نه کو چې دې پرام رخصت کو زه خیر دی کدی کای دا برا شو جی خواب سے یقین تک سجات شو دا دوا دا توله خان السعودیا ڈبل ایکشن پاوډر اینڈ میجک السعودیا دا توله استاد جی مرګا دا ټول چې دا تاسو له ګوونی سیدا ولا خاص یقین تک فرند زون ډیره مهرباني ډیره شکریا ها دیکي دا پروفیشنل فوټ ویئر دیکي او دا کمال استاد جی سپلای دی ډیره خشته دی کو پوره در باندې نه به مال راکا ٹھیک شو او یو پروفیشنل فوټ ویئر دا کپڑے وو او کدا سپلای دا سړی سګړ وړه کوي کنه شاید ملنگ صاحب ستا منا سر تھینک یو ڈیرا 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 بس ڈیرا سو ڈیرا ڈیرا اپن فرکا شاید ملنگ دا پارا تھینک یو ویری مچ شاید ڈیرا منا جی تھینک ڈیرا منا تھینک یو وفا ستا منا تھینک یو سو مچ اپ کو زرا پتہ رو لی تھینک یو خبر شو تاسو
د خیبر ټلی ویژن سنټر نه تاسو ګوري زمونږ مرستیال تسلیم کالج اف نرسنګ اینڈ ہیلتھ سائنسز سوات وادی سوات کے قدرتی نظاروں کے دامن میں واقعہ تجربہ کار فیکلٹی اسٹاف اور جدید سہولیات سے آراستہ تسلیم کالج آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ دین علاوہ سیو لائف فاؤنڈیشن ڈرگز ریہیبلیٹیشن سینٹر سیو لائف فاؤنڈیشن ڈرگز ریہیبلیٹیشن سینٹر اینڈ سائیکٹرسٹ ہاسپٹل منگا پتہ دا نز ارباب نیاز اسٹیڈیم فقیر آباد نمبر ون چیئرمین حکیم خان او ایس کے فین بائی ناصر خان شہباز واشنگ پاؤڈر مردان نیشنل واشنگ پاؤڈر الٹرا میجک شیمپو بلیچ اینڈ ڈش واش لکوڈ رائل ٹریڈرز مردان خود معشومی دل کا سڈیر گلدارے کپڑے نہیں دے چولی جی دا سنگ گڑے نہ راغلی آو جی استاد سو دا پر میڈیا خوخ تی جی او استاد سو ډیر مامون شو استاد سو جی دی پروگرام مو ډیر خوخ تی جی مو فیملی مراغلی جی دا ډیر وړو کیم چې دا راغلی مو جی اوس دا سدس کا دا ورته چې مور چولی او جی زما جی بابی دا او جی مور استا بابی دا او دې ته تا کپڑے چولی دی او تی د مور چاچی بس خبر ہے ڈیرا میرا مانی ڈیرا شکریہ خواب سے یقین تک فرینڈ زون فرینڈ زون دا والا خا خوخ پلی بابی لے اسے میرا بانی رازی جی خٹی مخیشہ خا سر سر لگو درگی ہو میرے لے ماشاء اللہ تا سخو ٹول دنیا کا تلی دا ٹول دنیا کی گرزی دلی ہے سنگ گوری جی خیبر شو زمانگ دی پروگرام دا فیملیز تا گوری جی آغا خیر پوری دا فیملیز دلتا گور دا پیخور دا رازی سنگ گوری ابراہیم یوسف زی صاحب جمشید روڑ زه په دې خوشاله یم چې تاسو یو لینک جوړ شوی دی د پښتو کم پاکستان کې دننه او پاکستان نه بهر سپیشلی چې کم پاکستان نه بهر کم پښتانه اوسي هغوی په انتظار دي ما په خپل کتلې کم کم ځای کې زه پاکستان نه بهر پاتې شوم نو هر څوک دغه پروګرام د پر انتظار کوي ویل چې هغوی دغه لینګویج سره د کلچر سره ستاسو په ترو کنیکټ کیږي کو هغه دوه هزار دوبۍ ده او کم کم ځای کې پښتانه ټول ستاسو د وجې او انتظار کی د دې پروگرام ډیر زیات خوشاله شوم زه په دې پروگرام نور کامیاب کی ان شاء الله دا شن نور پروگرامونه وکړو او دا شن ته ټینک یو ویری مچ سر ټینک یو ویری مچ دا داسې یو ورکوټه ونه کی دا یو تاسو خو دنیا کې ګرځېدلی آسی او ټوکن ټوکن ست شپ کې دی بلیک کټ ډیر مننه ډیر شکریہ دا والی څنګه لې جوړ ته ونه سمېږي څنګه تاسو ښه پروګرام ته سر څنګه ګوري څنګه حساب کتاب اخوا دې خو د مخلق جمشید علی خان صاحب تاسو په وختي پروګرام سٹارټ کیو خبر او کړه امن او خوشو په امن باره کې زمونږ په ایکس فاټا کې چې کم حالات او دغو دغه په امن راوستو کې تاسو په هغه ټیم کې کومه قرباني ویټی خبر ورکړې ده زه دغه ساينا کومه زمونږ په عوامو کې کومه خوشحالي راوستې ده دغه نه غټه خبره نور نشته ده ځکه چې تاسو په هر ټایم کې کاغه سخت وخت وی کاغه خو وخت وی کاغه بد وخت وی ای وی ټی خیبر پاغي کې خپل سمره راغینه کیږي هغه خپل قرباني ورکړي ستاسو ډیره مهرباني ډیره مهرباني ډیره شکریا خاصے ادھر گی لگ لانے ماشاء اللہ لند ادھر گی ہلکے ارباب ذوق جی سر جی سر سدھی ہلکے ارباب ذوق بند لگ رہا چھو ہلکا ارباب ذوق کی لٹریچر دی ادبی شخصیات تھی سوکھ کتابوں نے لکھی سوکھ سا ادب سرا تعلق ساتھی مینا ساتھی دا امن سرا ساتھی دا کلچر سرا ساتھی دا ثقافت سرا ساتھی آغا پروموٹ کول دی بیسیکلی ہلکار بابا شاعران صاحبان دا پیخور یا کی پی ٹول بار رضی دا کی پی بہترین بہترین جو سمرم لکھن کی دی ناصر علی سید مشتاق صاحب صاحب شو اظہار اللہ اظہار صاحب شو اقبال سکندر صاحب شو عزیز اجاز صاحب عزیز اجاز صاحب نظیر تبسم دا ٹول دی او دا دا کی پی یو نوم دے داغے پہچان دے آغا پنجاب کے مگا ٹول دنیا کے دا ہلکار بابا ذوق پلیٹ فارم پروفیسر نذیر تبسم صاحب بالکل پروفیسر نذیر
ډیر شکریا ډیر مهرباني ډیر شکریا د دې نېشنل واشنګ پاوډر نېشنل واشنګ پاوډر نیو پیک یو کال لپاره تاسو کین ثانک یو لوش کین ها سر تاسو غواړم ملاقات وشو امریکا کې وخت راوي او جی اسې ما پروګرامونه امریکا کې کتلې بالکل جی بالکل تاسو پروګرامونه ملته کتلې څو ګوري خبر ټلویزیون نشریات او تاسو پروګرامونه تاسو څنګه ګوري خبر ټي وي کې تاسو پروګرام هم کتلې دی قاضي صاحب هم هغه ګوري د پښتو خبرونه چې کوم کیټو چینل دی دا ټول تل ګوري جی په انټرنیټ باندې او جی کایسه پروګرامونه ګوري او بالکل جی قاضي صاحب زمو زړه ته ډیر نږدې دی الله دې ټولو فیورټ دی بالکل صحیح قاضي عارف محمود صاحب خاجي دین له وسدي هغه ځای بهر ملکونو کې وختي ما ذکر کړو خبر ټي وي نشریات خلک ګوري څه خلک زده کوي کلچر وایز ټریډیشنل وایز زمونږ چې کوم روایت دي دا څنګه خلک دي ته څنګه ګوري زده کړه څنګه کوي زجی تش دا ویلې شم چې زه خپل ژوند کې چې څو وخت امریکا ته لاړم تعلیم په سلسله کې او موست اف زما لایف چې دلته ما تیروم لګیم په نیویورک کې خو چې دا خپل خاوره دا خپل ژبه دا خپل کلتور دی خپل خلق دی خپل موسیقي شاعري ادب دا یو پښتون سړی نه نهيري دي کې شک نشته چې زمون بدن الته دی او زمون زړه دلته دی نو خبر ټي وي په دې حواله سره کلتور حواله سره موسیقي شاعري مختلف کم چې پروګرامونه کوي نو هغه زمون کو ته اوورسیز پاکستانی چلته اوسېږي او خاص کر په امریکا کې دا انټرنیټ سره چونکی دا ټول وطن دنیا چې دا یو ورکوټه غونته کله جوړ شوی دی نو دا موږ د پاره ډیر خدیال دا موږ خو یو چې دا ستا سو کیسو کې چې امریکای نن دا ستا سو نشریات تل تنه کیږي چې کم اوورسیز پاکستانی کم ډیر ټیلنټډ خلک دي ماشومان دي الکان دي چې کم په قرانیه والے سره چې کوم اسلامي تعلیمات دي ک نغمه دا ک ادب دي ک غزل دي ډرامه دا بکار دا دي چې تاسو دي خیبر ټي وي والا سره دا خبرو کې چلتم دي یو کیسه شروع کی ولې چلته ډیر زیات پښتانه دي خپل پښتو سره اٹیچ دي او ډیر تګي دي خپل کلچر خپل عزت او د ناموس په والا خو دې ته ډیره مهرباني سر ډیره مهرباني ان شاء الله تعالی ګور تاسو خبرو کړه خیبر ټي وي ماشا الله رست رز باندې یو لینگویج اٹس گروئنگ ډے بای ډے نو مسله دار چې موږ خپل کوششونه روان دي ټیک څه دانه چې نشته دا پایپ لاین کې دي خو یو نو ار سیس د پاره وی نیډ ټایم ریسورسز لاجستکس نو دوه رورو لګیا دي ماشا الله کابل نه روان دي دبي نه روان دي یو ای نه روان دي پاکستان کې پورا کے پی اور تا گلکت او کشمیر ٹونو نہ مطلب یو شتا نو انشاء اللہ تعالی ڈیر زربا تا سو گوری انشاء اللہ یو کے نہ امریکا نہ سر تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ اس اخر کے زر کلاس ستا سو د منی ستا سو چکم تا سو تا مرگرتیا مول درا کڑا خدای دی عزتون در کی او خدای دی خیبر ٹی وی پدے پختنو کے نور داسی ترقیو کی ولی چ زمون کم ینگ جنریشن دے دیتا دا ادب غزل شاعری دا ټول ډراما دا زمون په کلچر کې ډیر ضروری دی نن چې تاسو ډیره مهرباني سره کې بل از مونږه چونکی محمد کبی خان د دې ځای یو سړی و عدالت پیدا او وی اون هم دا هغه چې سمرم دلته نه تللی دی دا هغه ټول کار آلموست هغه غریب تقریبا 60 ایئرز شو بیس سره یو ځای تیر کړ تاسو هغه ورځو کې دنیا خلق راغلی و تو دې له قریشی سه مونږه تقریبا یو ځای 7 ایئرز کونسل مونږه پروډکټ یو دا یو ورکوټون ته یو گیفت دی دا به تاسو چې لګو تاسو سره ولې پروفیشنل فوټ ویئر پروفیشنل فوټ ویئر شاپ نمبر 8 شکیل پلازا بیسمنٹ نیئر چرسی تکا شاپ اپوزیٹ اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پشاور پروفیشنل فوٹ ویئر بائی عدنان خان سپلائی سو چلا گفٹ کی نہ ورکی خدا دا مونږ خاص سپلائی دی کینی سر تشریف کینی سر پلیز کینی ډیره مهرباني توحید صاحب مهرباني سر دا ملما دې کوم ځنه پیدا دا ملما چې دې نو دا زما رشتہ دار دې زما کزن دې او د وړوکوالي ملګری مم دې نو دی په نیویارک کې او دې راغلي لکه فنون لطیفه سره د دې دې دا شو مل ریپرزنٹیشن کوي ما خو نولې دې خوشاله پدې شوم چې زمون خلکو سره خپل خور سره کلچر سره روایت سره به کچ مينو
ډیره مهرباني توحید الله قریشی تھینک یو ویری مچ سر ډیره مهرباني ادارا کی دار ډیره مهرباني سر تھینک یو ویری مچ اسور کوټه ته شه د زما ستډر پکاریږي ډیره مهرباني بلیک کټ تھینک یو منګا محترم ملمرزی او د دې ټپی د ماشاء الله یو فولکلور دی ساسو درست اقبال تشریف وروړي محسن خان ڈیرا مہربانی ڈیرا شکریہ جنرل آن لائن گن بیٹا کچن اور ہوم امپلائز خریدی اور اپنی ضرورت آسانی سے پوری کیجیے تسنیم کالج آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ سائنسز وادی سوات کے قدرتی نظاروں کے دامن میں واقع تجربہ کار فیکلٹی اسٹاف اور جدید سعودیہ سے آراستہ روشن مستقبل کے لیے بہترین انتخاب تسلیم کالج آف نرسنگ اینڈ ہیلتھ سائنسز باغ ڈیرا روڈ بیدرا مٹا سوات خپل قسمت تیرے ڈیرا مہربانی بس وړي کیږي مله پتر زه پوهیم تاسو له کوم څه سپیشلټی ده او جی نو دلته وړي کی او داسې مخ کی کیریان جی حازانی ټلویزیون گپ شپستانی خیبر ټلویزیون الخبرونا السلام علیکم پرون خلق غټ جلوس الگرانیت خطابت تقریر ورفوار د خوراکون سیزون دال و مسور و فراتة اللواه فولاه چرگان دا ملدار خوراکية السعودية وزير ننن الدورية اسلام آباد تبادل الخال دا خوراق ساق خيرية سبال بیاس والاشرق اوڑی قابلی رسی امانی دل تخیر دے کپ امونگا قیامتی سبال بیا ہر تالون بل بازارون بند ان دکان ان تمام صرف آزاد ان ہوٹلی اسپتالی سقاوی جامت الحمام نن سہر ان اسکر ان تالاشی ان لوی ان فکفر ان ہری ان 28 کلو گرام دا ملزم ان پمخ مختکورونا نن ان اٹک ان نیزدی ان فول ان قریب ان والحادثیت ان بس ان والجیٹیز دیار لزنانا سلور سڑی ان موقت اللارون باقی زخمیون اخیر آباد اسپتال داخلیہ پانچ کے حالت النازکن دا خبرنامہ سر ترسیون السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بچیا گلخیان بجوڑیا بالکل ریڈی سٹف در تیار ملاوی دین زان سره بوتل بوتل یو خیبر نیوزته بوزا یار ویری ویل ڈن مہربانی تھینک یو ماشاءاللہ ویری ویل ڈن روبی متا ته پټ پټ خان در چیزی سړی خو د اخر کې پیدا کو روبی کوئی اچھی چیز کو دے دینا اچھی ها ستاسو نمبر دی خپل سم نمبر دی او ډیک ګډ دا وشو شو ماشاءاللہ پروفیشنل فوټ ویئر د دې کې ورډیر د کمال ماشاءاللہ اوریجنل لغدی 031-266-22457 031-281-4009 شاپ نمبر 8 شکیل پلازا بیسمنٹ چرسی تکا شاپ اپوزٹ اسلامیہ کالج یونیورسٹی روڈ پیخور دا والی سر جمشید خان تاسو مننا او د دې بچی دیم ډېر زوی دی او ماشاءاللہ تا تم خیرتون او تم پلار نه چلیست تک ارے گت بیا سے دی ڈیرا مہربانی ٹرسٹڈ فوڈ ٹرسٹڈ فوڈ ڈیرا مہربانی چل تھینک یو سر جی اللہ پمان مہربانی اللہ پمان دو تے سنگ گوری پروگرام میں نیچرلی تا سو کتلی ٹی وی باندے سو ہاؤ ڈو یو سی دیٹ دے مائل خبر اتر اوکے تھینک یو سو مچ جی فار انوائٹنگ اس شازیہ مگر اوختو اور دس از دا فرسٹ ٹائم چما چتا دس شو اٹینڈ کرلا پر ٹی وی باندې تا سو بچپن نہ گورو زمگا مطلب تو پہاوت خبر پراؤڈ تھی تا سو زمگا دا پشتو یو لینگویج دا سی لینگویج دا جگہ تا سو جوندے ساتھ لے دا تپل پروگرامز پر تھرو باندې اور دا خبر شو فرسٹ ٹائم او کتا اور ما فرسٹ ٹائم خپل ماشومان راوستل چاغي او ګوري چې د پېښور یو کلچر یو پېښور یو پروگرام څنګه رواني په ټي وی باندې څنګه پروگرام چلی اینڈ آئی ایم ویری مچ تھینکفل ٹو یو فار گیونگ اس دس اپرچونیٹی اینڈ انجوائنگ یور پروگرام تھینک یو سو مچ تھینک یو ویری مچ میم یو آر آلویز ویلکم وین ایور یو فیل سیڈ ڈو کم ہیئر یو ویل انجوائے جنرل آن لائن مارٹ جنرل آن لائن گھر بیٹھے کچن اور ہوم اپلائنسز خریدیے اور اپنی ہر ضرورت آسانی سے پوری کریں شاپ وٹ یو وانٹ اے پلیس ویئر ایوری تھنگ
is special. Contact 0302-968-6253. Thank you very much, ma'am. Chale, upar jaye. Magic, magic. Da badi da galam lagur kon. Da wala, bibi. Magic. Kor ke luki minze kana. Tu ni cha. Oye oye, ni oye. Hey, minze. Kim zay na rogule? Waziristan. Waziristan. Waziristan na rogule. Kum Waziristan na. Shamali na kuch. Kho miran shana ka wana. Miran shana. Miran shana. Shamali na rogule. Da wala. Deerala, deerala. Ash. Shabaz. Washing magic powder, dera mehrabani, dera shukriya. Tasum raghli, mas dwada sar raghli, dera la. Rakhi ore pre, shal shalla ka shal, islam pura ka shal, islam pura. Da wala da de ki khab behtarin ahmad shal, ya Allah khair. Ahmad shal, islam pura ke behtarin shal, islam puri shal, pashmina shal, leads. Har kisam sardi aur garmiyon ke shal se, je je poshak ke na lord badkhila aur shayan. Fancy crowd diga hai markets ka coat. Kena. كتكم داسره توي كنا يار كتشو وسخير شي ثانك يو خا ديره مرمن بيبي احمد شال احمد شال احمد شال داچ بچا وادو کي بيبي توي كنا چوس لغلوخي ويندا بیا بات پتو لغي بیا بات جمشه سي ورای چي کي ديشي چي ماته دا ديش واش نه داشي رولو تا کي چو کدا لغورا چک سيټ اوكي مخ کي رکھا چاکیچ مضبوطی کیچ چا مضبوطی چھوٹی تھینک یو دوسری چھوٹی تھینک یو نو شاباش میجک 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 تھری مکس میجک سیکنڈ چھوٹا ماشاءاللہ روکا اورے گا تا خل خشے در لگو تے تمون گڑ وڑ نکی میڈم ا کیچ ا دغدا یہ راستہ کیچ نہیں چتھا اونیسا یس ٹو شاباش تھینک یو چلے برا زو برا اگر سٹوڈنٹ تلے زو اگر برا آگے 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 سنگئی دونی سوال وقت دو خبری شاباز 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 بلیک کٹ بلیک کٹ مایا اپر شویم کے سبق ہوئے اسلام علیکم وآلیکم السلام مایا شویم کے سبق ہوئے بیئے کم بیئے کی خواہ او سبا جوڑے گی ماشاءاللہ صفا صفا ہوئے چھے سشے خپا خولے شے چائے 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 خپا خولے شے ویری گوڈ چائے کے سوچم چھے مال کا پکے رہی مال کا پکے نہ چائے اسے چھے کلر سم دیجینے نا تا پوسکا ہے وخا پسو کلو دا خواہ گریجویشن کے بیئے کے اور ٹیچنگ ہم کے ماشاءاللہ پلار در بودی ویلی سے سبق کمور پلار سوی سبق ہوئے ویل ڈن ماشاءاللہ اسم سبق ہوئے مخیطا خو ینگی تا تو ٹائم دیر دی جیویم با مخی دیرہ میرا بانی سمی دل در کر گنا ششو دا خود یو کال صرف تی گنا زر شلو ٹک شو دا انی سا دا یو بلیک کیٹ اچھی اچھی باتیں کرے اس پروگرام کے بارے میں شاباش یہ لیں السلام علیکم جی بس بہت زبردست یہ شو ہے اور ہم تو ویسے میں لاہور کی ہوں اور بس ادھر آئی ہوں ان کے شو میں بہت انجوائے کر رہے ہیں بہت زبردست شو جا رہا ہے لیکن مسئلہ یہ ہے کہ پشتو مجھے سمجھ نہیں آتی لیکن یہ ہے کہ بہت انجوائے کرتی ہوں اس شو میں ماشاءاللہ اللہ اس شو کو بہت ترقی دے اور جو سلون کرتے ہیں ان کو بھی اللہ تعالیٰ بہت ہمت دے اور ہم تو آپ کے بہت فین ہیں آپ کے ہر خیبر شو میں دیکھتی ہوں لیکن پھر پوچھتی ہوں کلاس لیتی ہوں اس کا مطلب کیا ہے اس کا مطلب کیا ہے لیکن بہت زبردست آپ کا شو ہے بہت مزہ آ رہا ہے اور بہت انجوائے کر رہے ہیں تھینک یو اور میرے ہاتھ میں اگر ہوتا نا یقین کرے میں تمہیں پرائیڈ اپ پرفارمنس دلواتا کہ اردو سپیکنگ پنجاب کی خاتون وہ اتنا پختونوں سے محبت کرتی ہے کہ پشتوں کا پروگرام بہت عزت کرتے ہیں
بہت زیادہ عزت کرتے ہیں کیونکہ میری پیدائش خود بلوچستان کی ہے. میں خود کوئٹہ کی ہوں, بلوچستان کی میری پیدائش ہے, لیکن میں پٹھان لوگوں کو بہت سلوٹ اور سلام کرتی ہوں. بہت اخلاص والے ہیں, بہت محبت والے ہیں, اور اللہ تعالیٰ ان سب کو پختون خان کو ترقی دے. اور سر آپ کے تو ہم بہت فین ہیں, اللہ آپ کو زندگی دے, صحت دے. السلام علیکم. میں تو آپ کو جانتی ہوں, یہ روبی ہے, دی ون اینڈ اونلی روبی. ٹھیک ہے, دی ون اینڈ اونلی روبی خان. یہ آپ کو میں یہاں کہہ کو یہ آپ کو ضرورت ہوگی. ٹھیک ہے, نیشنل واشنگ پاؤڈر, ایکسٹرا شائن پاؤڈر, داغ ایسے غائب جیسے تے ہی نہیں, لیمن پاور درجہ اول, نیو پیک, نیو پیک اور نیو پیک. ستاسو درن استقبال. دا جرنل آن لائن گھر بیٹھے کچن اور ہوم اپلائنسز خریدنے, اپنی ضروریات آسانی سے پورے کریے آن لائن, فیس بک اور انسٹاگرام. ددئی مہربان راضی, پلیز ویلکم عائشہ آفتاب. ڈیرا مہربانی, ڈیرا شکریہ. عائشہ آفتاب اللہ تعالیٰ لورم اگر درکی وس درکی ماشاء اللہ. تاسو والد صاحب نمبر ون, بیا ستاترور شبنم, بیا ستا بلترور نور جہان, نور جہان بیاستا در مترور شبنم, شبنم او بل بس دعا در مم خور نو خور می دا سانی افتاب, سنو سانی افتاب, سانی تا او زشت دی نیا بابی چکم وا ما نیا دی اگر ډیر زیات دا د فن یو خدمت کړی دی. ډیره مهرباني دا خوشاله شو, مهرباني, ثانک یو سو مچ. فن ترا لیو دا ما مهرباني, مهرباني. سعودي ډبل اکشن پاوډر کیمرا برانډ واشه کول, ډیره مهرباني.